صدر صاحب اجازت تے ہمیں شراب دی خلے کے ہم تے نہ توبہ اباسی او داسی سوک نشتے چھ دا شیخ لمے کا دی اباسی ہمیں شراب دی خلے کے ہم تے نہ توبہ اباسی او داسی سوک نشتے چھ دا شیخ لمے کا دی اباسی کچاری مڑم نو دخمن زما پلاش خبر کڑی زما یاران اکثر پدا سی وقت پی اباسی طول امیدونه می پیاود وکي حیران ولار دي د دخمنانو په سپونو کې یاران ولار دي او مخته زمنګ د پښتونخوا د زمرد غر دي دا تور زلپ په سوکای ته پنجابیان ولار دي آباد خار کې ادیری ته ودرې دم زی اورز یاینه ته ودرې دم او یو شیبه دستا دولای ته زو لاړم بیا ز خپل جنازې ته ودرې او دد سری بل د جدای علمی ستوای سوک دی زمان نتا پوسو بری جش پس ستوای او بلکل انو پختی راندو ندرنا پزیلت تیارا خبر دا پدی راس چی دیو ستوای او پنم دا بلوی خمین وزیپی هم نیسی او محبت کی خلق زن نیسی خپی هم نیسی اغا زما د زړه کعبه چې روانه کړې ده چا زه خبر شوی یم هغه سړی روژې نیسی اغا زما د زړه کعبه چې روانه کړې ده چا زه خبر شوی یم هغه سړی روژې نیسی او ما نه د مات زړه تپوسونه کوي دا خلک څومره ګران سوالونه کوي او زه چې اقبار باندې خوړلی یم چا هغه پنځه وخته منځونه کوي او غزل دی اخیری چې ما ورته وخاندل او مور راته دعا وکړله عجیبه نه ده په خالي جیب مې سودا وکړله ما ورته وخاندل او مور راته دعا وکړله عجیبه نه ده په خالي جیب مې سودا وکړله او په انتحاب باندې مې غسل د لفظونو وکړو په انتحاب باندې مې غسل د لفظونو وکړو د معذبه خلکو خار ته مې وینا وکړله انسانیت ته مې ورپېښې مسلې بیان کړې بیا مې کیسه د پښتنو د کربلا وکړله انسانیت ته مې ورپېښې مسلې بیان کړې بیا مې کیسه د پښتنو د کربلا وکړله په زړه زنګ شوي خلک امن ته قایله نه شو په زړه زنګ شوي خلک امن ته قایله نه شو هر څوک ما ورته خبره بارها وکړله بیا داسې وشو چې زما سیرګریوان ښکاره شو زما تلوار وه او صادر رانه هوا وکړله ډېره مننه بے شعور خلق کتاب تا اور ور کوي او خلق چې نه راځي مونږ سه خلق چې نه راځي خلق په غور ور کوي او د زړه په تل کې پزل آشنا لکور ور کوي بل یو دوه شعرونه چې ستا پر اکړو وسایلو کې اختیار نه لرم ستا پر اکړو وسایلو کې اختیار نه لرم لو خدایا خپل خوره کې روزگار نه لرم او سرونه ډیر دي خو تس نس خواره واره پراته دي سرونه ډیر دي خو تس نس خواره واره پراته دي راغونډولو له چرته کې حصار نه لرم او دا چې تلی دي په خپله دوی به خپله راځي دا چې تلی دي په خپله دوی به خپله راځي او دا چې زمانه مرور دي په دوی کار نه لرم او ډېره مننه د لنډ بهر کلام دے ستا دخارا زم کنا ستا دخارا زم کنا زم کڑ تڑم کنا او زم لپے خور بولے زم لپے خور بولے ستا یادونه وړم کنا او خکلی د کابل جنا خکلی د کابل جنا لاړې په تورخم کنا او مور دې پتا بوره شي تا خوی درزم کنا مور دې پتا بوره شي تا خوی درزم کنا او تا په پټا خو یې رہی ما وچ دې په بم کنا تا په پټا خو یې رہی ما وچ دې په بم کنا کور ته د زړګي زما زرا ز سنم کنا نو کور د زړګي زما زرا ز سنم کنا او خیر کدا دې نه منم دغه دې منم کنا خیر کدا دې نه منم دغه دې منم کنا بیا دې ځان سنگار کړو بیا
در پس مرم کرا بیا دی زان سنگار کلو بیا در پس مرم کنا زڑتا میرا پورتا کا خوری می در نغم کنا زڑتا میرا پورتا کا خوری می در نغم کنا دوئے مکڑے پتا پسی بینی در کلم کنا دوئے مکڑے پتا پسی بینی در کلم کنا اس تارا کڑے ستا تصویر تا خزرکے دم کنا ستار آکڑے ستار تصویر تاخ دزڑ کے دم کنا استا غرور تا حس ندے غرور نا دای لم کنا ستا غرور تا حس ندے غرور نا دای لم کنا بیا زمان دا خوار پتی بیا کری شرشم کنا بیا زمان دا خوار پتی بیا کری شرشم کنا روغ بدشی بیا پزل روغ بدشی بیا پزل یوزل اکڑا دم کنا دیر مانی ساکر شملو زما شان بمنه زما شملو زما شان بمنه گٹه چه اصل نو تاوان بمنه او که پنجابیای نو گیله نکوم خو چه پختونه باچا خان بمنه مروانی که پنجابیای نو گیله نکوم خو چه پختونه باچا خان بمنه مروانی چگیس زما بجلی زما او زمرود زما دی نو پدیش تمن خاور داس خواروزار ولیم چگیس زما بجلی زما او زمرود زما دی پدیش تمن خاور داس خواروزار ولیم تا سرا حس نشتا زما پا وسائل و مستی تا سرا حس نشتا زما پا وسائل و مستی زستا نوکر استا بنگلک سوکیدار ولیم دا خمیده تووی او سترگو که ست کوی اظهار کوی نسل کوی و محبت که چه انکار کوی نسل کوی تیسے بو چه مخامخی پا سپت دمین نمیدیگی چه مخامخی پا سپت دمین نمیدیگی دا چه دشان پی گزار کوی نسل کوی او زبس تخسره ای ٹکتا رات دا او آیا دا چه عده در تازار کوی نسل کوی او دا پا وطن مین دا مین خلق دیتا وای چه دا بارود و کاروبار کوی نسل کوی او دلتا پنکار وجنی هم دلتا که سندر وجنی سوک چه تفاو یک زار کوی نسل کوی او دا پختن خواب سیما شر خوخوی شر جوڑوی دا سکارون چه سرکار کوی نسل کوی او پزرون تور خلق حرمت نمین سفی جنی شک پشان دا شکمار کوی نسل کوی او دا باندی چی سڑی دونی میں میاشت خار کی شوی دا چه خوی نوست دا خار کوی نسل کوی او دا خپل لاسه رخصت کری دا دوبای پلوری بیا دا راتلوی انتظار کوی نسل کوی دا خپل لاسه رخصت کری دا دوبای پلوری بیا دا راتلوی انتظار کوی نسل کوی او حساسا چه ورطمال گی پا زخمون و دولوی حساسا او بیا پختن دا بیمار کوی نسل کوی دیر مننا